بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ او تاسې سی اس اس کې په کوم موضوع باندې خبرې کړې وې فکر کوم چې شی و ما نن دا یاد ودلې چې شی مې دی وره ښه هغه مې فلټم مې دی سو شی مې دی وره فلٹ نہ وروس تمبل درس نہ دوا ہے او سوری پوزیشن ہم ہے لے کنا جس سٹیٹک ریلیٹیو ابسولوٹ اف ایکس پدی موضوع گانو پوچھو نو نن دا موضوع بان خبر کو زیڈ انڈیکس ہاں زیڈ انڈیکس دا یو بلا پراپرٹی دا چے زیڈ انڈیکس کئی دا دی پ ذریعے سرتا سے باز شیاں دا یو بل شات راوڑے شی سو کولے شی دا یو بل مخ او شات اوڑے شی پوچھو کنا پدی خبر ہم نہ پوئی اس فرض مثال موگوتا سے رکھ لو یا ویب سائٹ وجود کو خا نوٹ پیڈ رکھ لم نوٹ پیڈ خلاص ہوں ماں او دلتا پکیلی کچھ ایچ ٹی ایم ایل او دلتا ہم بیک سلیش ایچ ٹی ایم ایل او ہیڈ ہیڈ لکھو دا آٹو رن ہوا آٹو ڈرائیور نہ آنا آٹو ڈرائیور لان ہوتا ہم دا کلک کا اوپن ہے تھا ہاں ہیڈ خلاصو او ہیڈ ٹیگ بیر تا دوبارہ رکھ لو بندو او د دین او روز تا باڈی ام خلاصو او رازو لاندے باڈی ٹیگ ام بندو صحیح شو دا کار مگو تا سی او اسا کار کو د دین او روز تا زا اس بیسی کو بیا واپس تا پدی سکو ریسٹاپ تا د چیشی پونو مانے abc.html پونو مانے دا پیج سیف کو اور رازو خلاص ہو یا بلینک پیج دا ٹائٹل ہم نے لری صحیح تھا کنا گو دل نو کم گو تاسی وڑو چ ٹائٹل ورکو نو رازو پدی دے کیو ٹائٹل ہم ورتلی ٹائٹل او لے کچھ سشے www.abc.com/title بندو آ گیا سو دانے ڈیپ جوڑو ڈیپ جوڑ کما قبل شے جوڑ ڈیپ بجو پر سیم پوزیشن کے ہاں پسیم پوزیشن زلی کام یو ڈیپ جوڑ کا صحیح دا اور آزم ورتا ہم چھے بل ڈیپ ہم جوڑ کا بڑی با صحیح دا کنا اور ایڈی کنا دور کڑے کنا ایڈی بمار کچھ پتے ہو لگی گی ایڈی is equal to 1 اور ایڈی equal to یس دا یس کته دا و یس کده خیره ها اوس ګورو زر اعظم دی ون تم سټایل او موقع ته دا تنظیمات او ترتیبات جوړو ها دی ون تم نو سټایل ټاګه خلو ها سټایل ټایپ مساوی کده چې شی کوم رقم ته ټایپ ټیکسټ سلاش سی اس اس ها او رازو باکس سلاش سټایل بندو او ہیش ون یا ڈی ون تا سٹائل ورکو ہیش ون صحیح دا کنا فرق نا کئی کنا ہیش ون دیار چاہی ڈی چی یو دا کر ڈیو دا کنا دا مطرح نا دا خان اس گورو دا منگولی کم ہیش ون دا پارا سٹائل جوڑو او پا دیز ایکی ورطلی کچھ اس کارو کم بارڈر ڈبل ڈاٹ یو پکسل سالیڈ بلو پوزیشن ڈبل ڈاٹ ایبسلوٹ ایبسلوٹ سمانا ثابت پاما غدا خیا مغا سے گیلا بارا نا خا اس رازو اور توائیو چی سکار ہوتا بس سیف ایک ہائٹ ویٹم سوری نے دور کر ہائٹ ڈبل ڈاٹ سو پیک سلا یو نیم سل پیک سلا ہائٹ ویٹ ڈبل ڈاٹ سو پیک سلا دو سو پیک سلا صحیح شو اس رازو دا یو ریفرش کو دا ڈیو را گئی پا دیزائی کدا بل ڈیو تم زا امدغا سے امدغا پوزیشن پا امدغا پراپرٹیان اور کم دا دی بارڈر باریڈ کم خوش شوئے دا خود وان سٹائل شو ڈیو ٹو تا سکم لانا پیگم چی دا اس طرح کم دا تا ہوئے مخو خیر تا کدا زیڈ انڈیکس دا سے گڑا وڈا پراپرٹی دا خم ٹو او بارڈر میں دا دی سو اکٹال اس ڈیو ٹو اچیر تخکاری نی دی پا سرم را وسته کنه زکر دوانو تا می سیم آغا ور کرده
high to weight work kada ude kata aw kaza us deta background rang kam workam ha so workam background rang us gore ha lag taghirat pakra wo background hyphen color double dot suna ha siyan siyan nice tak black ka koi se aw da de background hyphen color chi se uka double dot red us ma mun kum rang bin walta sur kashin red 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 ha red red abal us gore da de اس زم چې هغه دا دی ابل شاته سی هغه دی شاته سی نو دلته د دې په خاطر موږ وتا سی زیډ انډیکس لرو ها چې شې لرو زیډ انډیکس زیډ انډیکس یو پراپرټی ده چې نومریک ویلیو اخلي او واحد نه لري چې یا پکسل یا دا یا دا ها دی نومریک ویلیو یا بیا دوا یا لاس یا زر یا پینځه زر د کم یو چې زیډ انډیکس ویلیو بره بیا هغه په سر کې وي چې د کم یو خطه بیا هغه بلان اور اسی دی اوس غواړم سور لاندې بوزم دا تور را مخته کو سیدا کنه اس رازو دل دس کو زیڈ ہائپن انڈیکس ڈبل ڈاٹ سونا پانچو صحیح دے پانچو صحیح تھا دا میں گورا زیاد کر ہاں شیشے تھا زیڈ انڈیکس ڈبل ڈاٹ سمرا صفر صفر دیر پیار سونا کے سیوے کا اس گورا راشا رکھ رشا وہ دیکھا تھا دا مختر آگے آگے شاہ تھا نو د مخ کې وشاته وړلو په خاطر باندې موږ او تاسو سی پراپرټی یوز کوو زیډ انډیکس اوس ګوره دا تور هم دلته پرې دمه د دې بل پوزیشن مې ابسولوټ کړای کنه نو زه وایم چې دا دلته راوړم د دې تور دی نه مایت اوس تاسو وایي څنګه وکړم د دې سره نه مایت راوړم دا لک سورم پکې راخکار شي کنه ویټ کوو ها پړنګ لیفټ نه پڑھیں گورا داخل لدی کی چھ محتوی ہے اگر جان پڑھیں گو مارجن معنی پوری کی جانا ددی داخل کے دا پڑھیں گے نوشتے دونا راڑ دونا راڑ دونا بیرونی فاصلے تا مارجن وائی نو مارجن کلا دے جے ور کو ز سونا مارجن ور کم دیتا یہ تور ای خواتا وڑا مکہ دا سور ای خواتا وڑا سور ز دے خواتا را وستل خواڑا صحیح نا نو اور تلی کما چھ مارجن ہائفن لیفٹ ڈبل ڈاٹ سمرا درې سوه نه دوه سوه ویټ د سل پکسل دی دا مارجن پیدا کړي ښه بس دوه رامخته شو که نه شو رامخته ودې کته کله کې نور هم زه غواړم یو نیم سل به کوزه یو نیم سل ډېر اوس ګوره دا دا د هغه لاندې د کاغه د لاندې اوس دلته زه شین هم راوړم ښه څه شی راوړم شین د سور په سر باندې زه شین راوړم صحیح ده کنه اوس ګوره یو بل ډیف خلاص هو نه نه ته خوشاله یو بل ډیف هم بلې لار نه نه صحیح شو کنټرول سی کاپی کنټرول وی پیسټ ډیف آی ڈی چې شه نه راځي هغه به نه کومه صفات نه اوس په کلاس ته راځو ډیف ورته لیکو چې څه شې 3 او دې دریم تاسو اوس یو بل ډیزاین ورکول غواړم ها کنټرول سی کاپی امدا ده کنه دا نمبر 2 ده ها نمبر 1 تام دغه خبرې کو خو کلر کې کلر به شین کو ها تور تور شین ها گرین به ده ها او اوس ورته وایم اوس په اصل د ما هدف زیډ انډیکس ور باندې پوښ وی کنه په دې باندې زیډ انډیکس دا است کومه ده دې زیډ انډیکس یو نیم سال نه د دې مارجن ان دو نیم سو کوم ها اوس به وګورو دې خاطر دا چی سو چاہتا بوسو شاته بوز څنګه کو دا د نور کمې کې صفر ضرورونه د 4 سمري د دې زیډ انډیکس مثلا 50 ته سیدا د دې زیډ انډیکس نشته دا سیدا نو د دې زیډ انډیکس 200 وک سوې کا د کم یو هم دا سور ده کنه ګوره دا مخه تر هغه انور وسو شو نو دل تک دا مخ سره پیخیږي د سکارونه ها په هغه کې نو کچیر
Drago ću je da mi je ovako što ne znam. Kolo je nije. Klik ti kao? Nije se kao nije. Evo, browser kira je ustav. Ovo ga ne gleda, loading ulti kada masufa ne. Ovo prijede, browser kje hvala reći. Da, urok ću. Sidim kharap nisam. نه خیر دوست نه پیگمان دوست خواه پس آدم زمان پا خپل موضوع در ازونو پا دی خوب رسی دی زیر اندکس پراپرٹی مانه چه زیر اندکس پراپرٹی مو گوتا سه دام تقریبا سناسه پوزیشن سر ریلیتر ترلی ده خواه بل رازو مو گوتا سه بل مشکل مو کسر ده اوورفلو پراپرٹی یعنی دی خواه چه شدی؟ اوورفلو زیر اندکس مانده او رسی دی کنه اوورفلو سه کار که مو گوتا سه اوورفلو مو گوتا سه دا دس یو مشکل ده سه رقم تا مشکل ده وای کنه ما قصه مشکل نه سر رقم در مشکل نه چه کنه محتوى زیاد او نوشته سوشی سوری شا تا چه کم کانتینر ده نه نه کانتینر کانتینر وڑو که اوسی گی او محتوى سی زیاد ای لاغن از سرازیر شنو دید مشکل تا اوورفلو ویلر کی گی سور تا ویلر کی گی اوورفلو اوس رازو مگو تا سی اوورفلو وانه سنگا چل کو خم رازو دا دیوون او دا طول شاین ما مجبوریو چی بیا بیسه کن؟ پاک او بیخا آو یا او دیو بول دلتا جو آبل مناک پاک خوزه خیر مصمت پاکا در آگی باز خلاص شو خا دا دیو ایڈی نمبر ون دارم دی نمبر ون تزه سٹایل جوڑو ما نولی گا ما چه هش ون سایی دا کنم اوس زورتا سوائیم چه border double dot your pixel solid of blue wet double dot sumra salur sa pixel ya max pitika max height double dot suna salur sa pixel basti der bashi da idre sa pixel saida save ke gora mugo ta se da premi khodo da رازو یا رفرش داوله داوله سو دامات آخو بایا ولا ولا سو دتانو کفایت کفایت داوله داوله دسی شو در دیو لره میره که ما دیو راسم که سالور سو پیکسل همه هایت او دری سو پیکسل هایت سالور سو پیکسل همه نور کرده ده ولی دسی ده استاد مکس هایت خواه اگه نواری کنه ولی نواری ماکس هایت ماکسیمم هایت تر سومره پوره لارشی ماکس هایت خو مونږ ورته ویل لاول نه معلوم نه چې سومره چې سومره پکې محتوا ډیری غا عمره بد ازاتیږي اوس محتویات پکې بالکل نشته ده ها اوس کده ډیر ډیف منس کې زباځه کنټینټ پوری کما ډیف منس کې چیرې کو بیا وزياتی او کنه خو زیاتیږي به تر سو پوره وزياتیږي افغانستان از اور بیلوډ کنټری پیګه کنه سمانه گران ہے وہاں صحیح شو سیف موقع راخ لو دا رفرش کو اس لیو کتا زا دا راخ لم یو کار بل کو دا خیر خا دا ویٹن دیر زیاد تا سلور سو پیکسل سل پیکسل با دام راکم صحیح دا کنا نا دا بد خیری گیر چار پون جاون دری نیم سو بیو صحیح شو دینا با کنٹرول سی کافی واخ لو رازو لانده بے کنٹرول بی پیسٹ پستا بس اوس رازو کو دیر مشکل تا چی شی ویلل کی گی اوور فلو زکا دا دی اغا آخرین حد دی تر او رسی و دا دینا برا وز دانشی داری اوور فلو شو نو دا اوور فلو پراپرٹی دا پارا تا سی سو اوس سه حلار دی حل شده چی چی اوسی سکرول بار دا سکرول بار سکرول بار ورنه کما دا دیر کٹ آور دیو غټم نه دیو نه غټم دا ویب سایټ کې دقیق یو خبر دم دون اندازې مې ورته پلی کړو که سو اول نه کې نه دی برابر نه ښه بیا موږ ګوره ټیکس ور کوي لیکل ها ټیکس دم من د شرط هم دا پام دوم نه دی صحیح ده کنه اوس ګوره د دې لپاره موږ ورته سه سو لارې درلودلې شو د ورفلو مشکل لپاره یو دا چې سکرول ور چې شی ورکو
سکرول اوورفلو به ورته راشي ورته به ووایه چې څه شی سکرول راوړه ښه او رښتیا یو بله خبره مو هغه درته ووایم راځو نو دې ډف ته ورته وایم ښه ون ته چې اوور فلو ډبل ډاټ څه شی کا سکرول یعنی چې څومره ځایدل ځای که د هغه نه وروسته سکرول راول اتوماتیکلی به سکرول داسې ښه ومولیدل او چې څومره راځي راځي هغومره ګوره باوجود د دې چې فزیکل مونږ کوم آبجیکټ نه لرو اوډف د ډف منځ کې ګورم ګو تاسې سکرول جوړ کړه کنه ورسېد که دا ویټ کوم تاسو ته مشکل جوړ کړي دا کولی شي یو خو دا چې سکرول یې کوي ښه دا دونه ځای به سکرول سره ته کولی شي هغه ټول محتوا وګوري دا یو هم پراپرټي د اوورفلو بل کولی شو موږ ورته وایو چې هیډن څه شی هیډن کما نوښته چې اوورفلو شو هغه څه وکړه هایډ دومره به راځي نور به څه کېږي هایډ ښه بیا دغه دپاره کولی شي دلته ولیکي چې ریډ مور ورکې لینک نور بیا پوره خبر دی په یو بل ځای کې نشر کړی پوه شوې نو تا ګوره اوس هایډ شو ورفلو بل کم یې واخیستلی شي ورفلو کې ورفلو چې ده آټو څه مانا اتومات څنګه اتومات نه اتومات ځان جوړی نه سکرول ګوره زه اوس ګوره ما سکرول مې ورکه ها سکرول اوس بیا هم ورکوم دواړو طرفه ته سکرول صحیح ده که نه نو زه ورته وایم آټو اتومات پوه شه چې دې خوا ته سکرول دا لاندې سکرول ته وزارت شته هغه نه وي که نه تاسې ته ګوره دغه کار هم وکړي دا مې تاسو کارخانه وي چې تنها چپ څنګه راوړو تنها خیر څنګه راوړو صحیح ده که نه زه ورته لیکم چې آټو اتومات ځان پوهېږه چې کوم څه کار وکړم هغه یو سکرول لري ښه ورسېد که نه که سکرول ورته ولیکې دواړو خواو ته راځي که آټو دې ولیکه اټوماتیکلي چې کوم خوا ته ضرورت ده همغه طرف ته سکرول راوړي بل طرف ته نه راوړي ښه وزه بس ده بیا به سبا ته ډرایور سره ګورو ښه څه نه وخته کېږي درباندې دا راخلو اوس ګورم صحیح شو څه شی کې دلته نه راځي دا وایو که نه سبا ته سبا ته مو ته سبا ته نه بله ورځ درس کې همدا شی راولې راډ لیکو که پرسونلایز ته لاړ شه ځه نو دا ګوره د آټو او د سکرول تر منځ دا فرق ده ښه او که زه وایم چې تنا لاندې د سکرول راشي یا تنا پورته دا به تاسې خپله وکړي ښه مو ځکه ډبلیو تر سکول خو در سره شته که نه نور خو پېږې زه ګوره که زه وغواړم که سکرول ولیکم دې خوا ته هم سکرول بار راځي لاندې هم راځي که آټو کم اتومات دی پوهېږي چې اوس ویټ ته ماته سکرول ضرورت ده او که هایډ ته زه وایم چې نه صرف لاندې سکرول راولم صحیح ده هغه دې نه وي یا صرف دغه راولم هغه دې نه وي نو څنګه وکړو ښه نو هدف زموږ نو پراپرټي باندې چې پوه شي بیا کار کول پکې مشکل نه ده چې اوورفلو سره بل که اوورفلو ویزیبل ورکم اوورفلو یعنی څنګه چې دا هماغسې دی وي ولیکه وشو کومه نه شو نو دا کولی شي دا هغه پراپرټي دی چې تاسې اوورفلو ته تعین کوي مشکل خو نه ده که نه بله خبر موږ و تاسې سره چې دا هغه څه شی ده هغه کرسر په نوم باندې یوه پراپرټي ده د څه شي په نوم پراپرټي ده کرسر په نوم مینیمم هایټ او مینیمم ویټ ویلې دي درته یو ماکس هایټ ده یو مین هایټ ده ښه اوس راځو موږ و تاسې څه کار کوو دلته څه خبره هم کوله کرسر کرسر زه غواړم دلته چې کرسر راوړو پوینټر بل رقم ته کیږي کیږي نه کیږي زه هم چې دلته چې دا پوینټر راوړو کرسر دی بل رقم ته صحیح ده که نه اوس ګوره ورته لیکم چې څه شی کرسر ډبل ډاټ کم کرسر راوړه پوینټر صحیح ده که نه سیو یې کړه او ریفرش یې څه رقم ده دې خوا کې کرسر داسې ده دې محیط کې داسې شو کرسر ته پوه شوې که نه نه یې پوه که زه راځم څومره لیکی شو یا پوینټر بل څه شی لیکلی شم هیل
بل چه شیلی که ایشم بور این چوزه پانتر دیگو را حیل کنه بل چه شیده موو دا موو باهم دا که فال دای موو سی بیتا انده تر دیگو را موو باهم دا خواه پس سلگون رقم تا دیخا زیو زر دخیم تا لگ سبا رو که دا بلری کنو دا گورم دا وست کم جیگه ما تا سپا کار کی گی دا ما تا کفایت باید کفایت دا سپا کار کی گی دا کار سر سرگی زی پایی سرگی زی پایی کار سر پا هر حالت که مختلف رازی خان پایش بی هر حالت که ورزی بازان رو پا مخالی خالی پا هر حالت که مختلف رازی سیده کنم لکا گورا زا یو لیکل کما سکم دفت نوالان لیکلو او با لیکم چه سو شای ویلکم نا کلیک هیر تو پرینٹ مثال در توائی دل تا کلیک وکا چه نوشته در تا سوشی پرینٹ نو دا خوص آقادی نوشتی خونده دا کنه زیم چه داش نشی کنه لک فرق کی خواه رنگ تغییر کم نو دا ما چی شکی نیواله دا هیچ کم نه نو دا سکو پی تک کی نیسو سعی نه او ایڈی مورکو کوری نکو زنه دا روبل پر گرال که ایڈی ورکی دا بخواه کلاس وار نیو ایڈی ورکی دیفاین کو کلاس وچو دیر شی کنه یو نانی دا کلاس زورت نی پینزش پک یو رقم دا پرگرافونه که اول رما بیا کلاس ورکو خواه ایڈی ورکی بیا که ایڈی ورکی میانه منی در سر ایڈی خو یو دا خواه پویشوی ایڈی یو نف یو دیب دا پار یو پرگراف دا پاری خواه از دا یو دانه دا بل پرگراف زدار رقم تا نجوڑو بخواه ایڈی از ایکوال تو چیز تو شای نوم ورکو ما جسا شای کلیک دادی ایڈی چی شایش با کلیک او غیت ایڈی ورک ورکا تانا دیو فرق چیز نکیگی نچه ورکا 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 ایڈی ورکا بیو گو رخا پی اوز دامو کم سیف کوئی خبالا بازی شای انزان سر انتیانا وی بیان نتیجه گو رخا دار اخنو سیف دامو از گو را دا پرگراف تا سیده خالی دونه شد یا پرگراف تی مونی زیم رنگ ده پرگراف بدل کم نبرا پا سٹایل تا که رازم هم هش چی شای؟ ای بی سی هش ای بی سی کلار دبل دار بلو سیده کنم اوز دا گو را دا خو بلو شو چی دیه تا پوینتر رازی ها باید دلاس را کم تشید چی خلق پویشی تی دا دی کلیک که درو شایده خا اوز خو گو را سرده نپیگی تی دا ز کلیک کم اوکی کلیک نکم زر ازم مرتایم چی دا سو که کار سرور تا جوڑو سیده کن کار سر دبل دات پوینتر خا آقا تا پوینتر وای پویش بی سی بکی یو اوز گو را دا را خلو رفتش سیده کن اوز کولشم زدی تا بیا جاوا سکریپت که کودو کو خا سور تا کولی شو کود ور تا کولی شو بیا ای بی سی مثلا آن ماوس آخو میلی دی پیاد مو دی کنن آن ماوس کلیک بیا مم چی شی کول خوزون شروع بیا دس آن سخل که دن دارت آن ماوس آن ماوس آن یا اورو زه کلیک لی کما زه اور نی کما دارت دس دس نه آن ماوس کلیک پویش شوی دس دارت چی شوی او که نا جاوا سکریپت دیدی سر مو گوتا سکار نه لرو که نه پویش شوی اوز گورا دا با کار کهی چی با دی کلیک کو دا والی چیر تا دل تا خواه سیش شو که نه اوز با کار کهی وای نا کور می نه وای بی ولی با اوشی ولی کلیک کهی زی گورا ادب زمونگ چی شو مونگ در تبیری چه دی بانه زی ادب دمونگ در پوینتر نده خواه گورا او چه پوینتر نرازی خلق بایی چه دا گورا یو کار کهی زیم که او سه کلیک هم کی یو کار همو کی کنه نو داده کلیک کار کهولو ده پارا مونگ او تا سی بیا چی شو یوز کهو جاوا سکریپت نور تا وایو چه آن ماوس کلیک مساوی که ده چی شی سرا دس دات پرنت دا پرنت که سعی نه دبل کوتیشن سیو که ها اون زگوره رفرشی تازه دلتی بود مسایی نه وارد
مساوی غواړي مساوی غواړي د سیمی کولن نه غواړي ا سیمی کولن هم په کار دي خا دا براوزر اتمن ده دي مشکل نه براوزر مند سی براوزر نه خا نو کلیک سیو خام دا راوخو ریفرش خا نو موږ تاسو غوښتل چې هدف زموږ دا چې څنګه وکولای شو دلته څه وکړو پوینټر راوړو که نه او د دې د آیکن تغیر شو نو هر ځای کې موږ ته هدف دا نه دي مختلف پوینټر یې په کار کېږي اوس کم کم پوینټرونه اویلیبل دي کم موضوعګانې دي دا به اوس موږ تاسو وګورو یو ځل ښه چې ښه نو موږ تاسې په سی اس اس کې کمه موضوعګانه پوزیشن خو ما بله ورځ ویلی وو اوورفلو دې دا د نن ویلې ښه چې اوورفلو داسې یو پرابلم ده لکه ما درته ویلې ګوره داسې اوس کوی شي که نه مشکل خو نه ده که نه او چې دغه ویډیو باندې لري موږ سره داسې بل لري هیډن ده سکرول ده او آر ټو ده نو داسې هم کولی شئ پوه شئ چې هغه نیمه ته نه راوځي لاندې راشي نو دغه د اوورفلو کې انشاءالله دومره خبرې نه دي پاتې ښه دومره نه چې بیخي چی هم پکې نشته ده ښه نو اوس راځو دلته او پاتې شو فلټ چې شی و فلټ خو ما بله ورځ ویلي ښه پوزیشن کې خو به پوزیشن مې درته ویلې که نه پوزیشن سره دا زیډ انډکس یې فکر کم کم هلته کمبایلیټر پاتې ښه هغه به ګورو اوس ګورو که نه پوزیشن ګوره پوزیشن مې درته ویلی و دا ډیو و پوزیشن ابسلوټ صحیح ده ګوره ډیو منځ کې ډیو راوړل و دا شی نه اوورلاپینګ صحیح ده که نه دس از هیډینګ صحیح ده نوشته راخیستې د تصویر په سر باندې ښودلې ده کولی شي مشکل نه ده داسې اوس کوی شئ که نه نه شئ کولی جوړ دی که صحیح ده ښه نو دا ګوره زیډ انډکس ګوره دلته ده وینې ما چې دا هم شته پکې ښه اوس راځو بل موږ سره چی شی زیډ انډکس مې چې کلیک کړه ښه بیک راځو بل اوورفلو مو شو فلټ مو ویلی وو انلاین بلاک دا خپله در سره وکړئ بلاک ده خو انلاین بلاک ده ښه ګوره یو بلاک یو بل انلاین یعنی بلاک په انلاین شکل کې ښودل نو یو طریقه خو هغه ده چې تاسې فلټ کوئ بدون نه فلټنګ نه تاسې انلاین بلاک هم یوز کولی شئ ښه پوه شئ یو خو ډسپلی سره کولی شئ چې بلاک په انلاین شکل کې وښیي خو هلته خاصیتونه له لاسه ورکوي او دلته یعنی که بلاک ډایرکټ بلاک ایلمنټ یې تاسې په لاین کې ښودل غواړئ کمباینیټر څه کار کوي ګوره کمباینیټر موږ سره دا بله موضوع ده دا کرسر چیرته و کرسر هم همداسې یو فرعي چې ده که لاندې بل چېرته به یې ورکړی ښه وی ګورې کرسر شته ده ښه نه کمباینیټر کې نه ده کمباینیټر کې علامې دي ښه بس پرېږده وایه کمباینیټر ته ګورئ ښه نه سودو کلاسز سبا وایي دا مهمه موضوع ده موږ سره ښه سودو کلاسز او سودو ایلیمنټس مهم شیان دي اوس په دې ځای کې ډیسینډینګ سلیکټور ګوره سپیس ده او چایلډ سلیکټور دا علامه ده اډجسنټ سیبلینګ سلیکټر پلس ده جنرل سیبلینګ سلیکټر دا ګوره ډېر مهم شیان دي موږ سره ښه مهمې موضوع دي دا موږ فکر دا کمباینیټر موږ او تاسې که چیرې وغواړو چې دا یوز کړو ګوره ډیو پی ډیسینډینګ سلیکټر باندې خو پوه شي دا خو مې درته کړی ده که نه یعنی هغه پرګراف چې د ډیو په منځ کې ده صحیح ده که نه پرګرافونه ګوره زه ډېر لرم غوږ ونیسم دا نن به درته دا شیانو کې ډېر کار وکړم چې دغه درته ختم کړو ښه ګوره یو پرګراف دا ده صحیح ده آیډیا نه لري صحیح شو آیډیا هم پکې نشته ده صرف کوي او بل پرګراف موږ سره دا ده هلو صحیح ده باک سلش پی او بل پرګراف موږ سره دا ده هاف آر یو صحیح شو او باک سلش پی او یو ډیو ده د ډیو په منځ کې بیا پرګراف جوړو صحیح ده که نه ډیو ده اس ډیو ته رنګ سټایل نه ورکوم ښه او باک چې وخت ضایع کېږي فقط موږ هغه هدف موضوع درته وښیم او دلته ډیو منځ کې پی خلاصو صحیح ده او د پی په منځ کې اوس لیکل کوم ورته لیکم چې څه وکړه هیلو صحیح ده مثلا دا اوس ګوره زه راخلم ریفرش کوم دا صفحه کلیک هیر هیلو هاو آر یو هیلو که زه اوس پرګراف ته رنګ ورکم څه به کوي دا څلور واړه به سور رنګ اخلي که نه زه وایم چې نه صرف هغه پرګراف چې د ډیو منځ کې ده یعنی دغه یو که نه نو دې ته
دا موږ سره یو بل نو سره کوو شو نظر اعظم دلته ورته چې سټایل منس کې ڈیو کے پیراگراف سلیکٹ کر پوچھے او کلر ڈبل ڈاٹ ریڈ کلر ڈبل ڈاٹ ریڈ سیو کا او ریفریش وہ دے کتا نو دا مون سارا کم موضوع والا ڈسینٹنٹ سلیکٹر ہاں بل مون سارا چائلڈ سلیکٹر دا چائلڈ سلیکٹر میں درتا کھڑا ہے گورا ڈیو پی گورا دا چائلڈ سلیکٹر سلیکٹ آل ایلیمنٹس دیٹ آر ان امیڈیٹ چلڈرن اف سپیسیفائڈ ایلیمنٹ یعنی چھے دا دے منز کے سمرا چائلڈ پراتے دی اگر ٹول سو کا سلیکٹ کا خان دا گا مانا دا سور کئی چائلڈ پوچھوے دا دے منز کے چھے سمرا چائلڈ پر اگر آف ملی دی پوچھوے اس لگا دا گا دا ذرا آزم مرتوائے ماں چھے دا دے منز کے دا ننا جی چھے پراتے دی پر اگر آف ملی پراتے دی سیم مانا شو بیک گراؤنڈ ہائپن کلر دا بلڈار چھے کا نمرید خدا یہ زدا رہی ہے بکو سی بکم اونس گورا رواخ لے فرش وہ دے گتا دا ڈیو منز کی چکم چائلڈ ایلیمنٹ پرو تو آگا ہے رواخ اس طرح دا آر ڈیو منز کی او دا دا آر ڈیو آر چیر دا چیر دا پیو شنسو دا او کنا فرق نیشتا دا دا رکا ولی شتا بی دی سر رواخ یا ڈاریکٹ دی سر رواخ نو یا دیتا چائلڈ سلیکٹور اس گورا دارا The following example select all p elements that are immediately children of a div element. Mung bole che the div se che di children di kha. Aw us gora. Yow gora par div ke divi yaad us ate gora. Yow immediately di gora dasam zadar to wa. Div mans ki me che che jod ka. Bold div. Bya da agar div mans ki me bya da agar mans ki me paragraph jod ka. Sahi da. Da ka zur ta ma che div hyphen p u be ki. کارخانے گورا دا به بیا د ډیف پلس سره کولای شي پلس معنا گورا د ایڈجسنٹ سیبلنگ سلیکٹر سلیکٹ ال ایلیمنٹ دټ ار ایڈجسنٹ سیبلنگ اف ا سپیسیفائیډ ایلیمنٹ سیبلنگ ایلیمنٹ سیبلنگ څه معنا خور ورور خان تاسو به کتلی کنه د لغتونو موریز لیکنه انګلیش کې سیبلنگ معنا خور ورور یعنی د یو دورې چې سره خان نو اوس دلته د سیم پیرنٹ ایلیمنٹ گورا سیبلنگ ایلیمنٹ مست هاو د سیم پیرنٹ ایلیمنٹ وینې اینڈ ایڈجسنٹ مین امیډیټلی فالوینګ The following example select all p elements that are placed immediately after a div. We need. Haga paragraphuna je urusta da chishina raghli. Da div na us gora. Za div khame jod kade. Sai da kana. Aw da dir div na raland yo bal p khlasum aur tarika ma chaso shay. Welcome. Chishay? Welcome. Us ka za khali p kama. No a khoda sikigi. Ka div da p kam bya da divane murasite. Ka zor time cha div plus p div plus p ha div ha p che da div no sang pa sang khakh to war sara nor ta ma che so shay color double dot sara kam ta light blue of font hyphen size double dot do em kha us ke chire da save ko refresh ko kam yo ba ki gi da kar شو کنه شو زکه دام لډیو نه ورستا دا دام لډیو نه ورستا هغه پرګرافونه ټول چې لډیو نه ورستا راغلي دي ها دې ته سیبلنګ وای پوه شو کنه دا ګوره د ډیو سیبلنګ نه دا کنه دا ګډیو نه ورستا نه راغلي نو پلس دا معنا ورګي ها پوه شو کنه په دې مفهوم اوس ګوره بل خبره درازو په دې کې بل موضوع مخ سره چا دیو دا شیپی ها دې علامه نو مدنه راځي چې نو چی شه ده خا نہ پیغام چھی اور توایا غا شفٹ لدے سکپ نہ رالان دے بٹن دا خالی دلی بومی کی بورڈ کے کنا تے کی بورڈ کے درو ہے ولیا چا اس تو ان میں ماتا نم لگا دا غوین دل دا خود سکپ سان کے دل دا سکپ نہ رالان دے دخن دا چی شی کی دا جنرل سیبلنگ سلیکٹر سلیکٹ ال ایلیمنٹ دیٹ ار سیبلنگ اف ا سپیسیفائیڈ ایلیمنٹ ہاں دا فالوئنگ ایگزامپل سلیکٹ ال پی ایلیمنٹس دیٹ ار سیبلنگ اف ڈیو ایلیمنٹ دام دا تقریبا چی شی دی وے ٹول سلیکٹ ہے پوچھے چے دے سارا کم دی
او بل نو دغه دی چې سبلنګ یو سبلنګ څنګه سلیکټ کو او بل چایلډ څنګه راوخلو سلیکټ کو ها دواړه کولای شي کنه سره کوي او بیا سبا ته د خیره موږ تاسو سایډو کلاسز وایو چې شی وایو نیویګیشن بار نو سایډو کلاسز کوم د نیویګیشن بار لا نیوګر چې درس تم سایډو کلاسز نو دی به مونږ نیویګیشن بار وایو پایش مینا نو سپا فرمی پروگرامینگ چند نفر است؟ یک